نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقال الله تبارك وتعالى لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وعن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يرفع بهذا الكلام وفي رواية بهذا الكتاب أقواما ويذو بآخرين. رواه مسلم. الله تعالی اوچته ایماندار ستاسو نوا کسان چې هغوی ته د قرآن علم ورکړل شوی په درجو باندې او الله په هغه چې کوي تاسو خبردار دی. سورة مجادله آیت نمبر 11. سورة حشر کې الله فرمایي که چېرې دا قرآن مونږ په یو غر نازل کړی وی نو تا به لیدلی وی چې دا به هغې ته تابع او عاجزه وي او د قرآن د تعظیم او د قرآن د دروندوالي او د عزت په اعتبار سره به دا ریز برز شوی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د عمر فاروق رضی الله عنه نه دا روایت دی چې الله تعالی په دې کلام او په دې کتاب او په دې قرآن باندې خلک اوچتوي او په دې کلام او په دې کتاب باندې خلک غورځوي. قرآن مجید دا د الله تعالی کلام دی، د الله صفت دی او د الله صفت دی نو الله اوچت دی نو صفت یې اوچت دی. او موږ یو مخلوقات نو قرآن د الله مخلوق نه دی بلکې دا د خالق صفت دی. مخلوق کی تغییر و تبدیل راځي، په دې کې تحریفات راځي، په دې کې د زمانې سره بدلون راځي او خالق چې دی نو پاکي نه تبدیلی راځي او نه پکې بدلون راځي او نه پکې تغییر راځي. نو د الله په صفاتو کې هم دغه تغییر او رد و بدل او بدلون نه راځي. قرآن مجید د قیامت ورځې پورې هغه عظیم شان کتاب دی، د دې په هر څه کې خیر دی او د دې په هر څه زموږ ایمان دی. په دې وجه باندې د قرآن مجید که فرض کا د یو جز نه سړی انکار کوي، د یوې خبرې نه انکار کوي، نو دی مسلمان نه دی. زموږ په دې باندې ایمان دی چې قرآن د الله کلام دی او د الله کتاب دی او د الله صفت دی. اوس که په دې زموږ ایمان نه وي او مونږ وایو دا د الله صفت نه یا د بشر خبرې دي، د بني آدم خبرې دي، یا په دې کې تغییر او تبدیل راځي، نو دا مسلماني نه ده، دا ولنۍ خبره. دویم نمبر زموږ په دې ایمان دی چې د دې دا کم الفاظ دي د بسم الله د بانه والا تر والناس د سینه پورې، په دې کې هیڅ تغییر او تبدیل نشته او دا څنګه چې په لوح محفوظ کې دي دغه شان دي نبی علیه السلام ته راغلی دي او دغه شان دي مونږ ته را رسېدلی دی او د قیامته پورې به دا هم دغه شان دي محفوظ کتاب وي چې قرآن مجید د هغې د حفاظت ذمهواري اخیستلې ده چې انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. د هرې زمانې خلقو ډېر غټ کوشش کړی دی د قرآن مجید او د عظمت او د حقانیت او د فصاحت بلاغت د غورځولو دپاره. ډېر غلطو خلقو کوشش کړی دی خو ناکام شوي دي. نو په دې وجه باندې اول ایمان همدار دی د الله کتاب دی، د الله صفت دی. دویم دا زموږ دپاره راغلی دی د هدایت دپاره او د عقیدې او د عمل د جوړولو دپاره زموږ په دې ایمان دی. د دې د الفاظو باندې زموږ ایمان دی چې دا د تحریف نه بالکل پاک دي، د دې په تبرک باندې، د دې په برکت باندې، د دې په روحانیت او شفا باندې او د دې په قانون او حاکمیت باندې، د دې په تلاوت باندې
ولیکن د دې سره علاوه د دې ټول خبرو سره یو اهمه خبره دا رہی د دې په عظمت باندې چې د قرآن مجید عظمت دا فرض دی. که څوک د قرآن مجید تعظیم نه کوي او قصدن عمدن د قرآن د الفاظو یا د دې لیکلي کاغذ یا د دې کتاب قصدن عمدن توهین کوي نو د کافر د امام ابو یوسف رحم الله نقل کوي، قاضی خان په خپل کتاب کې داغه نقل کوي چې یو سړی قرآن مجید خطا نه وي، نسیان نه وي، هیرتی نه وي، لاسه ونه خوځېږي. لکه بعضې خلک خطا شي یا لاس ورپیږي یا بل څه چلو شي قرآن ته ولیږي، دا مجرم نه دی. خو یو سړی قصدن عمدن قرآن مجید خو دا غټه خبره ده، خو د قرآن دا یو معمولی غونتی مختصر نیم آیت یو لفظ دا قصدن عمدن د دې توهین وکړي او دا وغورځوي، نو امام ابو یوسف رحم الله فرمایي د سړی کافر شو. ځکه چې د قرآن تعظیم په دې توهین وکړو، توهین د الله صفت وکړو، د الله د صفت توهین خو کفر دی. په دې وجه باندې الله تعالی په دې قرآن باندې خلک اوچتوي، د هغې تعظیم قرآن ذکر کو چې لو انزلنا هذا القرآن علی جبل لرأیته. انسان ته د دې تعظیم پته نشته، دا څومره د زور کتاب دی. تاسو ته پته را ابن ماجه کې یو روایت دی، یو ځل په یو سړي پیریان راغلو، نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راغی، بس آیت الکرسی شروع کړه. چې آیت الکرسی شروع کړه نو هغه پیریانو چغې کړې وای امیر المؤمنین ته په خپل زور او د کتاب پر زور نه پوهېږي، زموږ تبعید یې وکړه. په دې آیت الکرسی کې څومره زور دی، څومره طاقت دی، انسان ته پته نشته. شیطانان اکثر دا پیریان غلاګانې هم کوي. نبی علیہ السلام لا یو کس راغی او ته یا رسول الله چې موږ د خوراک څه شی کیدو بس بیا نه. نبی علیہ السلام ویل دا شیطانان پټوي، علاج ولو خودلو آیت الکرسی، بل څه شی علاج د دې نه دی، دې علاج هم آیت الکرسی ده. وایي چې آیت الکرسی چې کومه دی نو دا وایي دا به نه وي. سبا له بیا راغی بیا اغلا کړې ده، بیا ووایي دا وایي، بس چې هغې وایي بس خبره ختمه شوه، بیا اغلا نه ده کړې. نو اکثر خلک راشي زما نه پیسې پټوي، څه خیر ښځې په خپله د خاوند نه پټوي او صاحب بچي پټوي یا په بل باندې ورواړي. او اکثر دا مشران هم چې کوم دی نو بس دا کنځلي منځلي کوي، وهل او ټکول او دا جګړه جوړه کوي، او چې ګوري روپۍ په خپله به یو ځای کې ښودي، یو شی ښودی اتې هېري. ما خو ځان له خبره ده، خو نور که داسې څه ارامېتوب کوي د هغې دپاره بل څه پسې تعویضونو تعویضګرو پسې مه ګرځئ، تعویضونه نشي زغلولی. که زغلی نو آیت الکرسي زغلی، هغې مفلوج کوي. دا د قرآن تعظیم دی او قدر دی. په دې وجه باندې نن سبا یعنې څومره الله تعالی د دې خلکو قدر کوي. حدیث کې راځي، امام نسائی ابن ماجه نقل کوي د انس ابن مالک رضی الله عنه نه، نور بېشماره روایت دی، خو زه مختصر خبرې پکې کوم. نبی علیہ السلام فرمایي چې ان لله اهلین منا، وایي په دې خلقو کې، په دې انسانانو کې، په دې مسلمانانو کې، په دې ایماندارو کې د الله خواص خلق دی. خواص وایي د الله خاص خلق کې نو د هغې به قدر هم کوي. نو موږ تپوس وکړو چې یا رسول الله من هم دا څوک دي، دومره عظیم خلق دی، د الله خواص دي. نو نبی علیہ السلام راته وویل هم اهل القرآن، دا چې چا د قرآن سره تعلق دی. اهل القرآن یوازې حافظان نه دي، یوازې قاریان نه دي، یوازې مولیان نه دي، یوازې شیخان نه دي، د قرآن سره متعلق خلق دی. د قرآن سره متعلق خلق ټول مسلمانان دي. ایمان دی پې زمونږ پې د تعظیم ایمان دی، د قدر ایمان دی، د برکت ایمان دی، د روحانیت ایمان دی، د تلاوت ایمان دی. بس د قرآن سره تعلق دی، د قرآن تلاوت هم کوي، د قرآن حکم مني، د قرآن قانون هم مني، قرآن عزت هم کوي. سینه پورې به امهات المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها به چې وفات سملاستله وده کېدله به نو مصحف په خپله سینه پورې نیو، دا څه ګناه نه ده، دا به نیولو، مصحف په ښکلولو دا هم څه ګناه نه ده. دا د دې لپاره چې ما ته د دې نه یو سکون میلاو شي. ولې ورته سکون میلاوېدو؟ بل یو کتاب ګرنګ یې ولې نه نیولو، خو
خو دا قرآن د الله کتاب او د الله کلام دی، د الله صفت دی، په دې کې برکت دی. یا دې برکت پې نه منې، ټول به منې، خو لیکن دا پکې شته. د دې وجې نه وایي چې دا د خاص خلق دی د الله، دا اهل قرآن دی، اهل الله و خاصته، دا د الله تعالی خواص دی. و د قرآن سره تعلق چې دی تاسو ته پته رهي څه دی، د قرآن سره د تلاوت تعلق دی، د ایمان تعلق دی، د حفظ تعلق دی، د قرات او تجوید تعلق دی، د تفسیر تعلق دی، د لیکلو تعلق دی. د هغې حکم او قانون او عقیده دا به منې، په هغې باندې به ځان برابرې، عمل به پې کې. او چې څوک د قرآن توهین کوي نو د هغې به مخالفت کوي، د هغې به څه کوي؟ مخالفت کوي. د دې وجه نن سبا یو ډېر لوی وبا چې کومه دی نو هغه په دې زمانې کې ده. هغه وبا یو خو دا چې په کتابونو هېڅ څوک د هغې خیال نه ساتي، او نن سبا چې دی نو د قرآن توهین خو خلک کوي په هر ځای کې، خو لیکن دا مسلمان یې په خپل لاس باندې کوي. نو که فرض که دا نسیان او خطا سره کوي نو هم جرم دی، ځکه چې یاره ولې ته احتیاط نه کوي. خو که قصدن عمدن کوي نو کفر دی. د قرآن مجید دا کار که خطاً کوي یا په نسیان یا په هیر خبر نه دی نو بیا هم مجرم دی، ځان دې خبر کړي. خو لیکن که قصدن عمدن کوي نو ګورئ دا ډېر غټ او خطرناک خبره ده، کفر دی. نن سبا تاسو چې کومه دی دا کاغذونه خرڅوئ، 1 نمبر مجرمان خو خلق دی چې خرڅوي یې، او 2 نمبر مجرمان چې کوي دا کباړیان دي چې دا اخلي. دا کباړیان چې دا کومه کاغذونه اخلي په دې کې ټول د قرآن آیتونه یې، حدیث یې پکې، د هغې نه بعد وی په ځمکه اچوي، بیا په ګاډو کې خپو پې راپاسه خیږي، بیا د هغې نه پس دا چېرته وړي، د دې نه څه جوړېږي؟ د دې نه چې کومه دی نو دا په پېښور کې په حیات آباد کې ستاسو د ټایټ پیپرو چې کومه دی نو یو جوړونکې کارخانه ده، هغه چې کومه دی د قرآن د دې پاڼو نه چې کومه دی ټایټ پیپر یې جوړوي. ځکه چې وطن خو دې غرق دی که نه، وطن کې خو چې څومره علمبرداران دي د وطن، سالاران دي او وزیر اعظمان دي او دغه شیزونه دي، هغه خو په اسلام څه کوي؟ د چا د خپل وردۍ سره کار دی، او د چا د خپل کرسۍ سره کار دی، او د چا د خپل چې کوم دی تنخواه سره کار دی، او د چا د خپل جب سره کار دی، او د چا د خپل پراپرټۍ سره کار دی، او د کارخانو د میلیون سره کار دی. په تا باندې څه کوي او په قرآن باندې څه کوي؟ دې سره خو څه تعلق نشته. دا خو هغه خلک چې چېرې مسلمانان یې، کلک مسلمانان یې، او د دغې دپاره یو قانون یې، نو ته سوچ وکړه چېرې دا کار کوي نو دې مسلمان دی که دې کافر دی؟ دا قصدن عمدن د قرآن توهین کوي، د قرآن توهین قصدن عمدن کفر دی، دا کار کوي. نو په دې کې ورسره ما او تام شریک یو، په دې کې دا کباړي چې کومه دی دا شریک دی. ته ولې دا پاڼې اخلې، دا کاغذونه واخلې؟ د دې وجې دا درخواست دی چې په کورونو کې دا کاغذونه دا خو یا دفن کوئ، دا حنافو د ابراهیمي نخي د رایې مطابق، او د عثمان ابن عفان او د حضرت علی، سوید ابن غفله، امام طاووس ابن بطال، عروه ابن زبیر، او خو د دې هم قایل دی چې دا کاغذونه وسېځي او دا ایره دفن کړي نو ټیک دی، محفوظ ځای کې وغورځوي. خو که فرض کړه سړی وایي زه ښه کلکه حنفي یم او یا ایرېږم، بعضې خلک داسې وي چې هغه وایي چې دا سېزل ماته چې لږ یره غوندې ښکاري، نو بیا دې هغه داسې کوي چې په یو محفوظ ځای کې دا دفن کوي. او یا دا چې بار بار دې کسان راځي هغوی وایي هغوی ته دې رسوي، هلته برکلي دفتر هم کلاو کو چې دا پاڼې کاغذونه د قرآن دا هلته رسوئ، هغوی ته حواله کوئ. دې وجې ګوره دا ډېر لوی ګناه ده، کفر کار دی چې په لاره باندې روان یې که نه، د دې په قدر کې د دې قدر تا ته پته نه لګي. امام فخرالدین رازي په تفسیر کبیر کې د سورت فاتحې په تفسیر کې هغه د بسم الله د اهمیت بیانوي، د بسم الله په تفسیر کې لګیا دی، بسم الله اهمیت بیانوي. تاسو ته پته ده یو سړی تېر شوی دی، د انسان دا زندګي چې بدلېږي نو دا خو هله بدلېږي چې ستا د الله سره مینه پیدا شي، ستا د الله د کلام سره مینه پیدا شي، ستا د الله والو سره مینه پیدا شي، ستا د رسول سره مینه پیدا شي، ستا د رسول د سنت سره مینه پیدا شي، وجود کې انقلاب راشي، زندگی بدله شي. د دې وجې قرآن مجید کې د آیات کریمه د سورت اعراف چې کومه 204 نمبر آیات،
چې عام طور خلک چې کوم دی نو د فاتحې دپاره استعمالوي، لیکن دا خو مکی آیات دی. او امام فخرالدین رازی او قرطبي او ابن کثیر او ابن جریر د سعید زوی د مسیب رحم الله نه د دې شان نزول کې څه وایي چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. هغه دا مکی د مشرکانو باره کې نازل دی چې هغوی ته وایي چې که تاسو د قرآن مجید ته لږ د تعظیم په غوږونو سره لږ توجه وکړه نو تاسو به کې انقلاب راشي، مسلمانان به شي. لیکن تاسو څه کوئ؟ ولغو فیها کوئ، چغې چغې وباسئ، شپېلي پړقې وهئ. نو د تعظیم په ځای بل غیر تعظیم ته لاړئ. نو چې غیر تعظیم ته لاړئ نو الله تعالی را باندې هغه مهر ښه مضبوط کو، ښه در باندې څه شو؟ مضبوط شو. په دې وجه چې قرآن ته کله تر تعظیم په نظر سره وګورې نو په تا کې به انقلاب راشي. نو دا یو سړی دی، دا داسې نه پیدایشي بزرګ و، نه چې کومه دی نو داسې ولی الله و، نه چې دی نو داسې اوچت عالم و. دا خپلې زمانې ډېر ښه بد کرداره سړی و. لیکن وروستو دی الله تعالی د قرآن مجید د یو آیات تعظیم په لار باندې روانې او تا چې کوم کاغذ اوچت کو چې بسم الله الرحمن الرحیم پې لیکته په دې چې لږ دا خو د الله تعالی د قرآن مجید د سورت فاتحې نه مخکې لیکل شوی آیات دی او په سورت نمل کې د آیت یو حصه ده او په دې کې د الله تعالی نوم دی او د الله تعالی صفات دي. د هغې قدر دی وکړو، د هغې عزت دی وکړو، دې اوچت کو. دا ستاره مسلمانۍ نښه ده او ثواب خو دومره دی چې څه حد نشته. نو دی وایي بشر حافي الزاهد د 3مې صدۍ انسان دی. خپله قصه په خپله نقل کوي چې زه د خپل وخت ښه بد کرداره وم او 1 درهم مې راغېستلی دی او ځان پې شراب اخلم. په لاره باندې روان یم چې ما وکتله نو یو ټوکړه پرته را د کاغذ په هغې باندې بسم الله الرحمن الرحیم لیکلی شوی. ما چې هلکه دا خو د الله تعالی کلام دی او د الله د قرآن مجید اول سورت فاتحې په اول سر کې لیکلی شوی بسم الله ده او په قرآن کې د زر مې اوچته کړه، صفا مې کړه. ما چې دا خو سمه صفا نه شو. نو یې لاړم د هغه 1 روپۍ مې وله عطر واخېستله، قیمتي عطر مې په 1 درهم باندې په هغه زمانې کې د نن 1200 کاله مخکې به څومره قیمت و او هغه عطر مې په پورې کړه. روپۍ خو لاړې ته کور ته رالم اوده شومه. د شپې په خوب کې اوده یم، خوب وینم. خوب تنبیه بشارات دي، سمت خخی سړي ته احکام نه ثابت دی، سمت خی نه. په خوب کې راته څوک وایي چې پاسه بشره الله تعالی ته پاک کړي، طیبک الله، الله تعالی ته پاک کړي. ولې؟ نو په دې ځای کې ورته خوب کې ورته ویل کېږي چې الله وایي چې طیبته اسمي، تا زما نوم پاک کو، د هغې قدر دی وکړو. او چې سار را پاڅېدم نو زما په وجود کې انقلاب راغلی او د ګناهونو سره نفرت، مکمل داسې نفرت چې څه حد یې نه و. یوه شپه مخکې هغه بشر حافي چې د هر قسم ګناه دلداده و او یوه شپه بعد چې کومه دی د هغه نه یو ډېر اوچت انسان جوړ شو، علم یې وکړو، لاړو بزرګ ته جوړ شو. اوس هم تاسو وایي البشر الحافي الزاهد، لوی بزرګ تیر شوی دی. نو چې مونږ د قرآن تعظیم کوو نو زمونږ دغه مرتبه وي عند الله، زندگی به بدل شي. خو که فرض که مونږ د قرآن توهین کوو نو الله تعالی به مونږ غر کې حدیث کې راځي. رسول الله فرمایي، ابو مالک اشعری حدیث ہے صحیح مسلم کی، القرآن حجت لک علیک. دا یو ډېره جامعه کلمه، القرآن حجت لک. قرآن وستا د خلاصي دپاره په آخرت کې یو ډېر لوی ګواه وي، لوی ګواه، لوی دلیل، مضبوط دلیل وي چې زما قرآن باندې ایمان دی، دا د الله صفت دی، د الله کلام دی، دا قانون دی، دا حقانیت دی پکې، دا حکیم کتاب دی. په دې کې به زه ځان جوړوم، خپل عقیده او عمل به جوړوم، معاشره به جوړوم. په دې کې روحانیت دی، په دې کې شفا ده او په دې کې عظمت دی، دې به زه قدر کوم. دا مطلب یوازې حجت لک څه مطلب شو؟ اوس یو سړی دی آتش قرآن باندې ایمان دی، قدر یې نه کوي، قرآن باندې ایمان دی خو عقیده پې نه جوړوي، قرآن باندې ایمان نه عمل پې نه کوي، تلاوت یې نه منم، څوک پکې دا پکې نه منم، څوک پکې هغه پکې نه منم. د ده لپاره چې کوم دی نو دلیل نه دی. دا هغه چا لپاره دلیل دی چې د قرآن دا ټولې خبرې مني. په قرآن ایمان دی، د الله کلام او صفت دی
دا حقانیت والا حاکم کتاب دی. حاکم عقیده جوړی، عمل جوړی، دې کې روحانیت دی، دې کې شفا ده، د دې قدر کوم، عزت کوم، دې ته ایمان وي. لیکن که فرض که ته داسې کې چېرې قرآن خو منم او د قرآن مجید کې دا منم، دا برکت منم، خو لیکن هغه تعظیم ته نه کې، یو 2 روپو د 15 روپو لالچ راغېستلی او پاڼې خرڅوي، دا پکې نه ګورې چې په دې کې څه دي، نو ته غټ مجرم یې. او بیا چې کم خلک اخلي که نه، نو ګوره که دا یې اخلي او په دې طریقه چې دوی ته ښه پته رهي دا خو د دې تعظیم نه دی، توهین کېږي، دا خو د کفر کار دی، د کفر. نو خصوصي طور باندې کورونو کې یا دا خرڅول مرڅول د دې پاڼو مه کوئ، یا یې دفن کوئ محفوظ ځای کې، یا چېرته د دغې امامانو د رایې مطابق سیزئ او یې محفوظ ځای کې ږدئ. او که فرض که تاسو یې خرڅوئ نو په دې کې سره مکمل شریک یئ، د دې په دې ګناه کې شریک یئ. او که قصدن عمدن خرڅولي او دا ته پته رهي چې توهین یې کېږي، نو خو کفر دی. دا خو د الله د کلام چې کومه دی نو توهین دی، او توهین د الله د کلام چې کومه دی نو دا سره تبعی ده. نو ځکه القرآن حجت لک، قرآن به ستا دپاره څه وي، دا به حجت وي، ستا دپاره به یو دلیل وي، ستا دپاره به چې کوم د کامیابۍ یو ایوارډ، یو پروانه به وي. لیکن که فرض کا ته د قرآن دغه خبرې نه منې، نو بیا پتا باندې صحیح او علیکا، یا به ستا خلاف چې کومه دی نو خطرناک گواه وي، خطرناک وکیل به وي، خطرناک چې کومه دی نو هغه وکیل به چې تا به جهنم ته اچوي. په دې وجه باندې د قرآن مجید سره قدر پکار دی، د قرآن تعلق جوړول پکار دی. نن سبا خو د قرآن او د حدیثو نه خلک اړولو دپاره مختلفې حربې دي. پرویزیان راله هغوی د توهین د قرآن په ځای باندې هغه حربې استعمال کړه چې قرآن مکمل ختم شي. هغه دا دی چې انکار حدیث، لکه یو دله نه اوس په میدان کې یو دوست چې کومه دی په سپینه ګیره پیدا شوی دی، هغه ځان له غول خوري. اوس کوم یو سړي سره جګړه وکړو، دا ورته نه موږ بل کار نه هېڅ وکړو، چا راته ویل ملا مخکې تقریرونه دي هغه وخت یې پسې نو اوس هغه هم دا ګډې وډې وایي او دومره جاهل دی لکه ستاسو دا مشر چې هغه په پښتو کې هغه دغه وایي د قرآن تلاوت کې ستاسو مشر دا پیزان دي په پښتو کې چې کوم دی قرآن وایي، دغه شان دي په پښتو کې لګیا دی قرآن وایي، عربي نه وایي. چا باندې د مولا نه دی، خو جاهل دی، خو پیسې به اخیستلې او هغه پیسو په سر دغه یو ټکی یاد کړی دی، عیسی علیه السلام داسې وي، عیسی علیه السلام داسې وي، عیسی علیه السلام داسې مړ دی او نه به راځي او داسې چل دی او هغه چل دی. دا ته پته نشته چې رب څه ته ویلی کېږي که نه، خو موت او پوت څه ته ویلی کېږي په دې هم نه پوهېږي. او بیا چې کومه دی نو حدیثو نه انکار کوي، نو اول خو وایي چې زه حدیث نه منم، صفا خبره ده. نو هغه هم دغه شانتې راغی د قرآن تعظیم په دې توهین شروع شو. ولې تاسې یو دا پاکستان نه دی، دا سم د دې فتنو د دې ارامېتوبونو ګړ دی، د ټولې دنیا ګړ دی ګړ. ځکه په دې کې د سړي حکومت نه دی راغلی، د سړیتوب حکومت پکې نه دی راغلی. که په دې کې د سړیتوب حکومت راغلی وی، دا خلک په چرته هم دلته نه وی. په سعودي عرب کې ولې نشته دی، په بل ملک کې ولې داسې نشته دی، خو لیکن په پاکستان کې ځکه د دې سړیتوب حکومت نه دی راغلی، یا د ډنډو حکومت راغلی دی، او یا د غویانو حکومت راغلی دی، او یا د دغې میلوګانو حکومت راغلی، صرف ته لوی لوی ډانګي دي ول ورکړي او خره هم یې ساتي. اب څه پوهېږي سم قانون دا راشي که نه چې د الله په شان کې او د رسول په شان کې او د حدیثو په شان کې توهین او دله چې دی نه سمه سزا ورکړي، ته ګوره چې دی ټیکېږي که نه ټیکېږي. و د دغې خلک چې کومه دی نه حمایت به کوي، حکومت هم حمایت کوي. حکومت خدا غواړي چې را داسې کارونه جوړېږي په دې پاکستان کې چې موږ خپل حکومت کوو او دوی په خپل منځ کې مشغولوي، دې له سزا نه ورکوي. څه د بره 6,000 کیسونه چې کومه دی د پیغمبر د شان کې د ګستاخۍ راغلي دي، ستاسو سپریم کورټ پکې یو سړي له سزا نه ده ورکړي، یو له ټولې بری کړي دي، هغې د دنیا نه د وطن نه ایستلي دي. دغه حل دی، څوک فیصله وکړي؟ فیصلې دپاره خو هغه یو ځای دی، وایي ګیله صاحب دغه وایي چې بس هغه د امید ځای مې توی وایي، هغه تاتې سي وختې پوهېږئ که نه، دغه امید ځګونه دي هغه هم لاړه ختم شو. په خپله خو کولی شو که نه، مونږ دا 15 فوټه زندګي چې کومه دی راکړله، دا 15 فوټه فوټه دا لوړوالی دی، دا کور هم دی، په خپله خو کولی شو که نه چې د قرآن قدر وکړو، د قرآن عظمت وکړو، خپل بچي به پوه کړو، خپله ښځه پوه کړو.
دغه شان دي په دې لارو کوڅو کې ګرځئ نو دا پاڼې ماڼې پرتې دا راوچتوئ څه د ذلت کار نه دی، د عزت کار دی. چې د بشر حافي نه چې کوم دی ولی الله جوړی نو ستا نه به ولی الله جوړ نه کړي. چې د بشر حافي نه چې کوم دی یو بسم الله قدر و قیمت چې کوم دی ولی الله جوړی نو ته څنګه د غونډ قرآن توهین عزت کې قدر کې او توهین نه بچ کې ستا نه به څنګه ولی الله نه جوړېږي؟ نم دی کړی. په دې وجه باندې په دې سوچ پکار دی. په دې لارو کوڅو کې د عادت جوړ کړئ چې کله ګرځئ نو داسې الفاظ دي داسې دي نه اوچتوئ. دویم نمبر دا دی چې کورونو کې دا چې د خرڅولو د پاڼو دا قصه ختمه کړئ. دا ډېر لوی توهین دی. او دریم د کباړیانو ته دا نصیحت دی چې تاسو دا مالئ دا اخیستل چې کومه دی نو که فرض که ستاسو د توهین دغه نه یې تش پیسه وي نو هم ګناه کبیره ده، غټه ګناه د جرم دی. او من وجې پکې توهین بیا هم راځي کفر ته سړی رسي. او که بیا تاسو ته پته راشي د دې نه څه جوړېږي او بیا یې هم خرڅې نو بیا خو تیار کفر دی. ځکه دا د الله د کلام توهین وکړو. نو په یورپ کې د کلام توهین کېږي نو چتېږي او راغړېږي. او دلته ستا په کور کې توهین کېږي، په دې کباړخانه کې توهین کېږي، په دې پېښور کې کېږي، په دې کارخانو کې کېږي. او هغې ته چې کومه دی نو ته کفر او توهین نه وی نو هغې ته هم کفر او توهین وایه که نه دې نه ځان وساته. الا دا چې سړی نه پوهېږي، سړی خطا شي، سړي نه هیر شي، قرآن مجید پاڼه ترې وغورځېږي، هغه ګناهګار نه دی. خو چې سړی قصدن آمدن داسې کار کوي، ده ته پته دا چېرته ځي هلته دغه شانې په ځمکې راپاسه اچولي، راپاسه پې خلک ګرځي، ګاډي ته به راخېږي، راپاسه پې چې کومه دی نو هغه پرېږدي او هغه دباوهي، هلته ځي کارخانو ته ټایل پیپر یې ته جوړوي. نو ستا څه خیال دی څه شی شو؟ خلک وایي که نه چې غونډ شي او زیړ شي او تریو شي نارنج شي که نه. نو چې دا کارونه کېږي او ته ورسره خبرګره یې او ته وایې چې هلکه دا انجام یې دغه دی نو ته دې ته کفر نه وایې نو څه ورته وایې؟ دا د مسلمانۍ کار دی، دا خو د بېایمانۍ کار دی. نو الله تعالی دې زمونږ سوچونه د قرآن د عظمت سره برابر کړي او الله دې په مونږ کې د قرآن قدر پیدا کړي.